څه خبر ده ورورې تاسو د دې ځې په اهمیت باندې پوهېږئ او کنه دا کوم ځای دی دا د معرف حوزه ده د معرف لږ په سړیتوب باندې ودرېږئ زه دا هغه ځیله تاسو ته ګورم دا څه حال م بنا کړی دی ډبه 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 ولې داسې سړی ده مونږ خو همدلته راغلي یو کنه خو کار هم نه سي پرچی دي ما چې غلی ودرېږه دلته تو خبر دلته میټینګ روان ده میټینګ ګورا دلته مدیران دي وزیران دي د معرف او معلمان دي سر معلمان دي ا معلمان سره زمون کار ده کار دې د بل ورځ راشه کار به خلاصي اسه مغزه ما خراب وا زهر را زهر د خپل کار کوا بل ورځ مې غلې مو نن مې غلې مې شپک ساتور پولیس ده ولر مې تاسو میټینګ نه وای چې لاس ورځ دور راشه کنه کار دې نه کیږي اوې تا ته ما ته چې څه راغلې ته ها ورور امام دې پرچی کړه لک شاته ودرېګه شاته ودرېګه شاته زل امر کې مخ چی شه دا ما دې پرچی کړه دوه درې ورځې کې سر په سر راځم او تاسو دا میټینګ دا میټینګ وایم سي پرچا دا کړه ها خو دلته انسان غوړې ودرېګه کنه څنګه ته تعلیم یافته تعلیم دې کړه سي پرچا راګه ډب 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 دې بخلول اے ګلپی دې چې راغلې ورځ زرا زم چې دا ماشوم دلته په دې لیسه کې شامل کوم چې بي تعلیم پات کېږي د ګلنار بیگم وړي را علي لیسه دا کنه ها ها د ګلنار بیگم ماسه دا چی شي که ته ودره غلطه لکه زره تربیه لري کنه مودي سپ تاسو خو جنگ کوي جنگ م کوي کنه ها ته ټو خلک ولاړ دي په لمبر ور دلته مونږه ملاړي دا شپک ساته شو ای تاسو جلسه نه خلاصيږي ته په خبره پويږي کنه زا خواته زا ای ګلپی زا زا خواته زا د کومور کو پرېد تاسو نه راځم دا چپ خپل باد دل چې دلته د نن میټینګ روان ده میټینګ روان ده دا څه ډوډۍ پیدا کی ډوډۍ پیدا کی دا کار زو نو چې هغه کوي چپکا چپکا چې پاسال ته ګوره څه حال ده ته پاس دې د جلسه روان ده او ډېر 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 ښه ویډیو دې را لې کړې یو څه نور براولې کا خو سات دې پیټیر ده او ولاړې مم دلته او او نه بیروبار خو ډېر زیات دار اورځي خدای پاک داسې خلکو ته غور کړی دې دې سره خبرې مست نه کیږي یار اوره په ټلیفون هم نه پېږی او په تم په کې واکه کنه موږ خو پریدا چې دا ورسره خپل کار خلاص سر لاندې اتره ما ټکې ودرې قطار کې ودرې چې کې تا موږ سره سړی نخکارو وروره لګ موږ سره د پسري ټوپ هغه کې غږیګا دلته خو سپینګیر هم راځي ځوان بم راځي ابل پرون دې موږ سپینګیر بیا کړې وهلې دو ټیله دې ور کړې او بیچاره خو تکلیف هم درلود د سیمه مکو دا خو معرف ته دلته خو موږ مشکلاتونه حل کوي تاسو تاسو چې موږ سره جنگونه کوي او د ډیلی او ډکیو په هغه خبرې موږ سره کوي دا خو مشکل شو خیر د نسکو کته اوس وظیفه دارې خو دا پاکه د خلکو د تا وظیفه ور کړې چې سره خبر هم نکېږي زه خدای مهربانه بچا دنو وبدریګو نو خدای را وسته دنو ا زان دی اوکی اوکی نو کا سره ته معلومه ده چې ته شپګه مده مو بده مکتب وای لري دا غلو دلته هغه که ما باندې خبرې کوي ته پیږي نن سبا دار ټول دی انګلیسي ده دغه اول ته ته واټ از ورډ دم ولاړ نه کنه دا غدا ما نه مستر دلته ولاړ خان دا زه د انګلیسي وای ما زه غل په خبره پوښه چپ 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 مو رئیس صاحب دم الو الو رئیس صاحب بس دغه د در ډیر بیرو بار ده درغه لمه وو ما دغه درغه رئیس صاحب څنګه چاله جا سه په خیر خلاص په خیر خلاص او په خیر مهرباني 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 او دا سلام علیکم سلام علیکم بخیر را بخیر بخیر سره بشي خیر جوړي خیر ته کومه ده خیر بخیر استه جوړي دا خو مړه تاسو څنګه لکه څه ولا به شکر ده نه په خره غلې پرم را غلې پرم را غلې ما په لور زم را غلې مو دا وای چې دنه جلسه وا تو خو دې رشتیا رشتیا برته وای چې دنه څه خبره و ګوره خدای می تا ته واچو چې دروغ برا نه وای ګوره زه شپک ساتورم دلته ولاړې ما او دلته بس دې دا نه ګوې دا مودي دم ګره د سټیلا کوي ګوره پرم می ګوره اوس پینګره ټیلا کړو یقین په خدای کې کنه چې نه جلسه وا نه میټینګ وو هیڅ شی نه رښتیا ته یم ته خپلې غا اصلي کې زمونږ یو همکار وو هغه زه ته کوژدنه کړې وه او بل زمونږ بل همکار وو هغه زه شنه ګری شیر نه پاتې وه او زمونږ بل همکار وو هغه پلار هاشته تلی وه هغه دغه وکنه نو په دې خاطر باندې موږ د مدیر نه دی ملامت اچ دې ته چې موږ سوي یو هماغه کوي زمونږ د پاره قسم خوري زمونږ د پاره قران خوري زمونږ د پاره هر کار کوي دا خو دې خسرې دي پام کو ګوره